بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو بایولوژي کلاس 12 بایولوژي دا چیپټر نمبر 22 دی. په دې کوټه باندې چې ایکس لینک ډومیننٹ ډیس آرډرز مطلب دا دی کوم چې زموږ سره کروموسوم دی ایکس کوم چې په فیمیل کې او ایکس واي کوم چې په میل کې. نو دا کوم ایکس کروموسوم چې دی په دې باندې چې کوم لینک جین دي نو هغه لینک جین د وجې نه سم مسلې چې دي هغه جوړېږي. هغه مسایل چې هغه ډومیننٹ دي هغه خپل ځان خامخا چې دی هغه ښکاره کوي، خپل ځان چې دی هغه به ظاهروي. نو هغه زموږ سره ډومیننٹ ډیس آرډرز دي، هغه بیماریانې دي او کوم چې د ایکس کروموسوم سره تړلي دي نو هغه کمی دي، هغه دا دي ځان پې پوه کړئ څه وایي. اونلی زموږ سره دی الفورډس سینډروم. سینډروم باندې ځان پوه کړئ. سینډروم اصل کې موږ دې ته وایو عام طور چې کله ډېرې بیماریانې رایوځای شي او دا ډېرې بیماریانې خپل سیمټمز ښکاره کړي، علامات ښکاره کړي او انسان ډېر زیات خراب شي، نو دغه ته موږ سینډروم وایو. نو L4 سینډروم چې دی نو د ایکس لینک یو ډومیننٹ ډیس آرډر دی. په دې کې دا چې کېږي زمونږ په جسم کې چې کوم نری بلډ ویسلز دي، بلډ ویسل د وینې هغه لارې چې په کومې کې دا وینه فلو کوي او ډیمیج دغه سره ډیمیج شي، خو په کوم ځای کې په کډنیز کې. په کډنیز کې دا چل وشي چې کوم نری بلډ ویسلز دي هغه ډیمیج شي، هغه وشتېږي. نو د هغې نه زمونږ چې کوم کډني ده هغه چې د افیکټ شي او د هغې د وجې نه کډني چې ده هغه بالکل فیل شي، نو دې د وجې نه د انسان مرګ چې دی هغه واقع کېدی شي. د دې د وجې نه په اورېدو کې چې دی مسله راشي. ټیک شو، انسان اورېدو کې مسله راشي نو خلک وایي دی کوڼ شوی دی. او د نظر مسلې ورسره هم راځي، آیز پرابلمز، د نظر مسلې چې دي هغه ورته هم راځي. نو دا افیکټډ میل افیکټډ فیمیل ته د مدر نه هم راتلی شي او د فادر نه چې دی هم راتلی شي. نو دا مسلې چې دي دا لکه اوس د سترګو مسله هم راغله، د غوږ مسله هم راغله، بلډ ویسل چې دي په کډنیز کې چې دی هغه مسله هم راغله. نو دا بیماریانې چې دي دا په یو ځای شوې نو دا اوس یو سینډروم دی. دې ته موږ الفورډ سینډروم نوم چې دی هغه ورکوو. بل زموږ سره دی کوفین لاوري سینډروم CLS چې دی هغه ورته ویل کېږي. په دې کې چې دي وایي abnormalities in head and face. زموږ چې کوم سر دی هیډ او د هغې نه علاوه مخ دی، په دې کې چې دی abnormalities راشي، مسله راشي. کرینیوفیشیل په دې کې څه چې دی اکثر دا سر چې دی دا د انسان ډېر زیات صحیح غټي، دا کرکټر چې دی مور پلان نه راځي، یا دا مخ چې د دې هډوکي چې دی ډېر زیات پلني یا چې دی ډېر زیات سافټ وي. نو دغې ته موږ کرینیوفیشیل چې دی ورته وایو. کرینیو د دې سر دپاره راځي، فیشیل چې دی د مخ دپاره راځي. نو لارج سافټ هینډز، د لاسونو مسله پکې هم راځي. لارج غټ سافټ پاستا هینډز، لاسونه ویت شارټ تhin فینګرز، او په دې کې چې د لاسونو کمې ګوتې وي نو هغه ډېر زیاتې نرۍ وي. شارټ سټیچیور، کم قد شي نو هغه ورسره چیت وي، مطلب چیت پاتې شي. او سکیلیټل ابنارملیټیز د هډوکو چې کومې مسلې دي نو هغه پکې راشي. څه وایي کوفین لاوري سینډروم داسې یو مسله ده چې په هغې کې د انسان چې کوم سر دی، د انسان چې کوم مخ دی، دې کې مسایل راشي غټي، یا چې دی دا مخ چې دی د هډوکي چې دی غټي. د هغې د وجې نه کم لاسونه چې دي نو هغه چې دی زموږ سره غټي، د هغې نه علاوه چې دی لاسونه ډېر زیات پاستی او نرۍ ګوتې او شارټ سټیچر انسان قد چې دی نو هغه چیت پاتې شي او د هډوکو مسلې چې دی راشي. نو دې ته کوفین لاوري سینډروم CLS چې دی هغه ورته ویلی کېږي. په دې کې بیا درېیم نمبر چې دی نو هغه دی ایډیوپیتیک هایپوپیراتایرایډیزم. دا ټکي ته بیا هم وګوره کېږي. ایډیوپیتیک هایپوپیراتایرایډیزم په دې کې څه چلي، په دې کې نیورو سایکیاټریک ډیس آرډرز دي. مطلب دا دی چې دا اشاره کوي زموږ برین ته. که برین چې دی په هغې کې چې دی مسله راځي چې انسان نه خبرې هېرېږي، خبرې کولو کې چې دی هغه ته مسالې ډېر ډیسیژن داسې دي چې هغې ته برین کولو کې چې دی هغه مشکل راځي، نو ځکه دې ته نیورو سایکیاټریک ډیس آرډر چې دی هغه ته ویلی کېږي. بل زموږ سره دی ویټامین ډي ریزسټنټ او ریکټس. ریکټس موږ هغه بیماري ته وایو چې په هغې د ماشومانو هډوکي چې دی هغه کاږه واږه ماشوم چې دی ډېر زیات وچ کلکي. ویټامین ډي تاسو ته پته ده ویټامین ډي ریزسټنس ریکټ. ویټامین ډي چې دی هغه چې کله مطلب دا د هغې استعمال ډېر وي نو ریکټس کوم بیماري چې د هغې ته ريزسټنټ چې دی شروع کېږي. نو په دې کې دا چل وشي چې بونز بیکم پینفولي سافټ. زموږ سره چې کوم هډوکي دي نو هغه درد کوي او هغه چې دی بالکل پاسته شي او هغه په اسانه باندې چې دی بینډ کېږي ډیو ټو لو لیول آف فاسفیټ. چې کله چې په فاسفیټ کمي
د فاسفیټ د لو لیول د وجینا کم هډوکي چې دی هغه پاسته شي او هغه په اسانه باندې چې دی بند کیږي. نو دغه زموږ سره وټامین ډي ریزिस्टेंट برکټس دي. نو په دې کې مونږه ایکس لینک ډومیننٹ ډیس آرډر وی چې الفورد سینډروم، کوفین لوری سینډروم، ایډیوپیتھیک هایپوپیراتایرویډزم او وټامین ډي ریزिस्टेंस ریکټس. په دې پسې په دې پوښي وي مطلب کمنټ کوی په دې ورپسې لیکچر چې ان شاء الله تاسو ته بیا کوم. ثانک یو ډیر.